د نیوز پریس چینل دونکو سلام ستړي مشه په موکړه د جمع مبارک ورځ لاندو می خبرونو ته حکمتیار وای افغانان به ژر د نوې اسلامي نظام څښتنان شي د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار نن په غونډه کې د خبرو پر مالو ویل چې د افغانستان خلک به په نږدې راتلونکي کې د وې اسلامي نظام څښتنان شي د غونډه د مرغوم میاشتې شپږمې نیټې په مناسبت چې افغانستان ته د شوروي لښکرو د راتلو ورځ سره برابر ده جوړه شوې وه حکمتیار همداراز په هیواد کې د وروستیو هدفي وژنو ته په اشارې سره وویل چې دا وژنې د ځینو خاصو داخلي او بهرنیو کړیو لخوا چې د سولې مخالف دي کېږي حکمتیار افغان دولت د خلکو امنیت خوندي کولو کې ناتوانه وباله او له خلکو یې وغوښتل چې د خپل ژوند ساتلو لپاره خپله لاس په کار شي نوموړی په داسې حال کې په افغانستان کې د یوه نوي نظام د راتلو خبره کوي چې په پام کې دا نږدې راتلونکو لسو ورځو پورې قدر کې د بین الافغاني مذاکراتو دویم پړاو پیل شي مدنی فعاله فرشته کوهستانی کاپیسا کې وسلوال برید کې وژل شوه د افغانستان د کورنیو چارو وزارت وایي ناپېژندو وسلوالو نن د کاپیسا مدني فعاله او د دې ولایت د ښځو د غورځنګ مشره فرشته کوهستانی وژلې ده د کورنیو چارو وزارت وایي طارق قریان رسنیو ته استول شوی پیغام کې ویلي نوموړي د کاپیسا د کوهستان ولسوالۍ په عزت خیل کلي کې پر موټرسایکل سپرو وسلوالو لخوا په نښه شوې ده د ښاغلي آریان په وینا په پیښه کې د پارشته کوهستانۍ ورور ټپي شوی دی د کورنیو چارو وزارت وایي د دې پیښې په اړه څېړنه کوي تر دې دمه د دې برید مسؤلیت چا نه دی منلی او افغانستان کې د کرونا وایروس د مثبتو پیښو او لیدې او بعد د مړینو شمېر په لوړېدو دی د عامې روغتیا وزارت وایي تېرو 24 ساعتو کې په هیواد کې د کرونا 192 مثبتې پیښې او 14 کسان په کووېډ 19 ناروغۍ مړه شوي دي له دې سره تر دې دمه افغانستان کې پر کرونا وایروس د ټولو اخته تشخیصویو کسانو شمېر 5,000 ته رسېدلی چې 2,143 ترې مړه شوي دي په تېره یوه ورځ او شپه کې 96 کسان له کرونا رغېدلي هم دي د عامې روغتیا وزارت لخوا هره ورځ د کرونا وایروس د مثبتو پیښو او مړینو خپرېدونکي شمېر کې یوازې هغه کسان شامل دي چې روغتیایي مرکزونو ته ورغلي وي لیدونکو له ملته مننه ښې چاره